بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد قسم تر ټولو اول د کله سیف الله بیدار او باشعور ولس ته سیاسي مشرانو ته تاجران ادیبان او پوهانو ته محترم مشر شمس رودوال صاحب ته نواب صاحب ته ټولو ته د زړه د تله سلام کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دا چې تر کوم وخت نه جنوبي پښتونخوا ته مونږ راغلي یو، بیا په هر ځای شي مونږ د جنوبي پښتونخوا ولس ولیدلو. په ایمان درته وایم په مونږ باندې چې کومه تیاره کومه شپه راغلې وه، مونږ ولس د سحر په شان ولیدو، د یو نوي سبا په شان مو ولیدو. خلق وایي منظور را پاسېدلی دی، زه وایم دیګې را پاسول د دیګې سبا او رڼا د جنوبي پښتونخوا ولس دی چې په هر ځای شه ولاړ دی. دلته که مونږ هر څوک ولیدل، که مو سیاسي مشر ولیدو، که مو ملا ولیدو، که مو د کلي علاقې مشر ولیدو، هر کس مونږ ځوانان سپینګیري ټول کامپال ملتپال او وطنپال ولس دی د ټولې کې خوا ولس لخوا سلامونه درته کوم. ولې مونږ دلته تاسو ته راغلي یو؟ هلته په فاټا کښې په منځنۍ پښتونخوا کښې میندې ژړل، زمن یې ورک و. بیا د دوی په ژړا په ځواب کښې مونږ ډېر احتجاجونه وکړل، چا مو خبرې نه اورېدلې. بیا مو ورته وویل تاسو لږ صبر وکئ، مونږ ځو ټولو پښتنو ته وایو، ټول پښتون قام به راپاسي، هغه به تپوس کوي، هغه به د ظالم ګریوان نیسي او ستا بچې به ستا غېږې ته راوړي انشاءالله. هغې توګه باندې دلته راغلو، هغه کاکړ چې پانیپت یې فتح کړی و هغې ته بیا راغللو، بیا یوه غذا درته ایښې ده کاکړو، بیا د کلي سیف الله او نورو پښتونخوا شرانیو مندوخیلو ته. خلق ډېر په عذاب دي. دلته له فوجي نه راغلي، دلته امای او ایسای هغه اډې نه دي جوړې کړي چې په کومه ورځ دوی دا اډې جوړې کړي، هغې ورځ نه به دوی دلته به امن خراب شي. هلته یې اډې جوړې کړي دي او مکمل د خلک یې بالکل دومره په عذاب کړي دي. زه یو ځل دلته د چکمالي خلک ناست هم دي مخامخ، دوی باندې یو ځل داسې وشول چې اول خو چې کله مونږ واپس کورونو ته لاړلو، کلي ته لاړ، اول آی ډي پیز وو، خلک وایي په لاکونو خلک مهاجر شول. ډېر په دوه درې لفظونو کې دغه خبرې وشي. مونږ خو دا خپلې لیدلي دي، زه خپل هم چې دا خبرې کوم زه وایم څنګه په یوه دوې جملې کې مانه دا الفاظ ودي. هلته خو څومره دردونه وو، څومره تکلیفونه وو، څومره یې مونږ پریشانه کړو، څومره دردمند شو، څومره غریب ولس وو. یوه ورځ مونږ 2010 چې آی ډي پیز وو، د کور مخې ته ناست ومه، نو کشر ورور مې راغی ډي خان چې وی چې ګره بلوچ سره دلته ما کسان ولیدل چې قطار شول او یو مخ ته لاش پروت وو. زه ډېر حیران شول، ما ته یقین نه راتلو چې دا به جنازه وي، ځکه چې 12-14 کسان تنان هلته ولاړ وو. نو زه ورغلم، ما هم ورسره هغه جنازه ولوله. بیا جنازې نه پس صرف 4-5 کسان ورسره روان شول، بیا یې یو ځای هغه لاش راغی. نو هغې نه پس هغه کسان هم لاړل، یو کس پاتې شو،
او هغه یوه بوډۍ مور راغله هغې سره ودرېدله نو ما د دوی نه تپوس وکړو د ویل زه ډېر حیران شوم چې دومره څوک خوار شو چې جنازه ته څوک نه موندوي دومره څوک ذلیل شوي دی بیا ده ویل چې ما ته هلته په زړه کښې راغله چې چېرته به د وزیرستان څوک وي نو ده ویل چې ما ورته وویل چې تاسو څوک یې او دا څوک مړه شوي وو او تاسو خپل خپلوان نه وي چې دلته مو داسې تاسو سره جنازه کړې وه نو ویلې چې هغه مورکۍ راته لګیا شوه خبرې کولې ویلې چې زما خاوند زما یو زوی و دوه مې لوڼه وې دواړه لوڼې مې واده شوي وو او دوی ټولو به هلته خو د وزیرستان خلک زیاتره ګډې او چیلې وي دغه به یې پیاولې په غرونو کې چې یوه ورځ بمباري وشوله هغې کې زما خاوند زما زوی او زما د یوې لور خاوند دغه شهیدان شول دا یو بچ پاتې و دا په کور و بیا مونږ را روان شولو چې دلته راغلو په ډي خان شي مونږ ځای نه مونده و دلته کیکر وي په هغه کیکرو باندې مونږ خپل چادر را دې خوا یې خوا کړل او مونږ دلته رهایش وکړو نو په 2010 سیلابي بارانونه شروع شول نو ویلې چې پرون شپه د مازدیګر راسې باران شروع مونږ د ناستي ځای نه و نو د نږدې چې کومه بانګله ده دغه ته ورغللو چې ورغلل ورته مو وویل چې تاسو چې کوم پورته کوټنۍ جوړه کړې ده هغه که مونږ ته نن شپه دپاره راکوئ نو وی چې اجازت یې راکړو خو راته ویې چې دلته ماران زیات خیال کوئ نو وی چې مونږ برې شپه دلته تېره کړله سهار چې راتللو راویښېدلو زما د زوی دوه لوڼه او یو زوی و هغه د یوه چې کوم زما لمسۍ وه دغه مار خوړلې وه او مړه شوې وه نو وی چې ما ورته وویل چې ستا شناختي کارډ نشته دی چې دا خلک راشن اخلي ته هم هغه واخلې بیا په مزدوري کوې دومره د کرایې کور واخلې نو وی چې ده راته وویل زمونږ کلیوال خلک ورته شخانتي وایي وی چې ویې ویل چې ما خو شخانتي نه دی جوړ کړی چېرته جوړېږي ما ته خو پته هم نشته ساده بدا د غرونو خلک دوی راویستل هلته یې مړه کړل لاندې یې ذلیل کړل او بیا چې کله واپس موږ خپل کورونو ته لاړو بیا یې داسې سپینې دایرې راته بدلې کړې وې دا داسې وخت و چې کله موږ واپس تلو زموږ علاقې یو مشر هم نه و پاتې شوی هغې هر مشر بیا په دا خبره وجلو چې داسې سپینې داسې خبرې بیا کړې د خپل وطن د امن خبرې بیا کړې 1400 مشران یې راووجل نیاز بیل برو تو دا غمانه که یعنی وداره چوس لک توجه مو په کار د نارې اخر چې څومره ووایي هغه ووایئ زما الفاظ هم ستاسو د نارې ترجماني کوي نو 1400 مشران یې ووجل دا مشران به یې داسې وجل چې داسې به یې ذلیل کړل یو ځای به یې سر ایښی و بل ځای به یې باډۍ ایښې وه چې د عبرت نشان به یې جوړ کړل بل سړي به دا جرت نه شو کولی چې داسې خبره به یې کړې وای داسې نه وه چې څه داسې کمزوري مشران وو خو والله داسې مشران وو چې د روب او دبدبې نه به یې پوره علاقه پوره قومونه لړزېدل او بیا هم ظالم په ډېر سخت ظلم سره راغی بیا موږ خپلو علاقو ته لاړل ویلې آی ډي پیز را درومي په چیک پوسټونو باندې اول نه ښکنځلې شروع وې خپل کلي ته لاړل نو هلته یې سپینې دایرې تاو کړې وې چې تاسو به یې خوا دې خوا نه ځئ په دې ځایونو کې به صرف ژوند کوئ نو چې کوم خلکو د کرایې کور کرایه ادا کوله شول هغه ټانګ ډي خان ته واپس راغلل صرف هغه غریبان هغه خواران چې د کرایې کور بیا کرایه نه شو ادا کولی هغه هلته پاتې شول یوه ورځ د چغملي واقعه مې درته بیانوله تحصیل سروکۍ ساوت وزیرستان شي هلته یو کس و د ملک پاینده خان وراره نو هغه چېرته ګډې چیلې پولې او په هغه دایره باندې ځنوښتې وې ده هم ورسره منډه کړې دي چې رادې خوا به یې کړم خو ده چې دایرې کراس کولې د هغې ځای نه فایرینګ پرې وشو او هغه یې هلته شهید کړو بیا ته ماتم نشې کولی
بیا هلته تا ته یو پیپر شیټ راوړي درته وایي چې ساین وکړه په هغه باندې یې لیکلي وي چې دا زما کاس خپل هسې مړ شو. نو بیا څه وشول؟ بیا د 15 اګست ورځ وه په 2015 کښې دلته دا په دایرو نه دېخوا چې کوم وطن و یعنې بنده علاقه په هغه کې چاودنه وشوه، نه پکې جاني نقصان نه پکې مالی نقصان. نو دوی راغلل او ټول کلي باندې په وهل شروع شول، سپین ږیري مشران. هلته شاکرام نوم یې و، یو ځوان و، هغه به دا ټول کلي پیاده پیوله، ټول کلي ګډې چیلې به کولې او کور به 200 روپۍ ورکولې، په هغه به د مور پلار ساتل. نو هغه چې دا حالات ولیدل چې دا خو ټول وهي، نو دی دا خپلې مجبوریانې به زړه ته ورغلې وي، نو ونې ته لږ شوي دي چې زه سر ته پټ شمه، په هغې راکوز کړو او 8 ورځې په ده باندې مسلسل تشدد کوو. او 8 ورځې بعد 8 ورځې بعد چې کله د لاش یې په قبرستان واچولو چې ټول دې راشي دلته د جنازه وکړي، څوک به تصویر نه وباسي، اها د هغې لاش لاسونه دې په ګنډلي شوي وو او په سترګې باندې پټې وې او 4 کارتیس یې په دا سر شي ویشتلی وو. وروڼو تاسو ولیدل خلک چې په برما، فلسطین، په شام باندې احتجاجونه کېږي، وای مونږ خو چا انسانان نشمرولو، کنې په مونږ به هم چا خو احتجاج شیم شیم شیم. مونږ خو دا دنیا په نزد کېدی شي چېرته څوک وایي چې دا انسانان نه دي. هغه ځوانانو چې دوی به وجل، هغې مور لرله، هغې یو نیازبین پلار لرلو، هغې داسې کوچنۍ خویندې لرلې، وروڼه یې وو، هغه تر اوسه پرې دړدېدلي ناست دي. ای ورونو تا چې ورور هم څوک ووژني او دې را بدل اخیستو وس لرې یا دومره ورته نه لرې چې بدل یې ورکړې، په والله د ورور د مړي په ورور نه هم سخت زور غواړي، دا به روزانه لګیا و. بیا چې کله خلک IDP جوړېدل زمونږ په وطن کې خو نادرا نه وه چې خلکو شناختي کارډ جوړ کړي وای. د به چې په چیک پوسټ راغی او د ده نه به شناختي خبره وشوله، د ده نه به ورونو شور مه کوئ، ضروري پیغام مې در سره وړی دی ډېر لرو غرونو نه. د به شناختي نه و جوړ کړي، نو دا به پولیس ونیو. اوس هم موږ ته په 15,000 نه زیات چې کوم معلومات راغلل، هغه ټول 2009-10 هغه وخت چې خلک به راتلل دوی IDPs جوړول، هغه میندې له اوس هم په انتظار دي. هغه پلارونه دا یو پلار دلته په زړه کښې محسوس کولی شي چې زوی څه شی وي، او بیا زوی دی چې مړ شي مخامخ یې درته شېږدي، میاشت 2 میاشتې بعد به د ده تسلي وشي. خو چې کله د څوک ورک شي روزانه داسې وي لکه په کور کې دی چې مړی راته ایښی وي. هغه څو ورځې اول چې زه مېرلي ته تللی وم، تاسو به د سوشل میډیا یو تصویر لیدلی وي چې یو سپین ږیري ما ته راغاړې وتې د اوښکې روانې دي، هغې هلته نارې وهلې او سیرې یې کولې او ژړا یې کوله چې زه د منظور سره ملاوېږم. زه چې ورسره میلاو شوم ده راته وویل چې زما ډک کور و 4 زمن مې وي، ښه ډاډه به په کلي کې ګرځېدمه. یوه ورځ راغله زمونږ په کورونو کلي بمباري وشوله او دوی راغلل 2 زمن یې هلته وویشتل، 2 تر اوسه پورې ورک کالونه وشول، په کور کې مې زوی نشته دی. ای منظوره دا پښتانو ته ووایه را دې ولیکه جرم یې کړي وي سزا دې ورکړي. هلته زه هغه پیغام مې درته راوړی دی، زه په فلسفې زیات نه پوهېږم، زه سیده ساده انسان یم. ما تاسو ته دلته د خویندو میندو ژړا راوړې ده، ما تاسو ته دلته د ځوانانو سپین ږیرو د مرګونو کیسې راوړې دي. بیا د هر چا مرضي ده چې په خپل پښتون رور باندې ننګ کوي او که نه کوي. دا 15,000 کسان چې دوی وړي دي، هر یو ځان ته یوه کانې لري، هر یو ځان ته یوه سټوري لري. اوس هم یو پلار دی بار بار کال راکوي، د ده یو زوی و صرف د 14 کالو په عمر شې یوړو،
اوس ورک دی پاتې نه لګېږي چې چېرته دی هغه پلار یې چې کله آی ډي پیز واپس کورونو ته تلل نو دا یې نه شوله ویلې چې داسې نه چې هلته وزیرستان شه خو نیټورک کار نه کړي موبایل زه هلته تللی وم او محمدین ما ته چېرته کال کوي او کال رانه میس هغه په انتظار کې ناست دي ستاسو د پاسون انتظار دی ستاسو د پاسون لمحې دي دا انقلاب انقلاب قدم یو اواز انقلاب انقلاب دا د پاکستان آئین وایي چې څوک هم چې ادارې پولیس فوج اوچت کي 2-3 ورځې نه زیات ځان سره نشي ساتلی دی به عدالت ته ورکوي دا د پاکستان آئین وایي چې څوک هم د عدالت نه لرې څوک نشي وژلی زما وجنه خو شروع ده زما ورکول خو شروع دي بیا د آئین د څه شي دپاره جوړ دی د آئین چې ما ته تحفظ نشي راکولی زه چا ته نارې وکړمه اوس چې موږ د امن خبرې کوو موږ چې د ژوند غواړو ځوانانو مشرانو د دې ریاست نه موږ څه لږ ژوند وغوښت موږ څه لږ عزت وغوښت دوی ډایرکټ تهمتونه ولګول چې دا منظور دراو د انډي سي جنګ صرف دای ته ژوند خو دې نه راکولی عزت خو دې نه راکولی د ژوند او د عزت غوښتنې ته ما نه پرېږدي داسې تورونه په خلکو لګوي چې په هغه باندې عام ولس غوسه کوي ځوانان هغه ځوان ته خپل هم ځان معیوبه ښکاري خو مزید موږ دا معیوبه نه شمارو د خپل وطن د حق غوښتنې کوو خپلو خویندو ته به هغه ورونه او زامن چې دوی د کالونو راسې انتظار کوي هغه به د دوی غېږې ته ورولو انشاءالله دا که څوک وي او که نه موږ به په میدان ولاړ وو زمونږ د ژوند زمونږ خپل ژوند دی دا مو د پاکمنو باندې د اوښکو دپاره وقف کړی دی چې هغه ته به خندا ورلو انشاءالله او دا د عدالت نه لرې چې کوم قتلونه شروع دي چېرته په دایره ووښته ویې وژنه چېرته خودکش وشوه چېرته څه وشول کوم ځای پاتې شو پښتانو تاسو چې دا خاموشه وئ دا بیل پراته وئ څه مو موندل په دغه کې غلامي سپکوالی بېننګي مونږ مړه شو په بېننګۍ شې مړه شو آینده به داسې نه کوو چې یو پښتون ته لاس ورچوي ټول به ورځو مړه به شو ټیک ده خو د ننګ مرګ به وي د غیرت مرګ به وي دا چې دوی د ځوانان اوس ژوند نه مومي د ځوانان اوس عزت نه مومي مشرانو ستاسو پټکي دغه ریاست ته ښه نه ښکارېږي دا واسکټ دا پټکۍ دا بدنام شوی دی دا دوی دنیا ته ښوولي دي چې دا دهشتګرد شکل دی کني که زما په خبره مو یقین نه کړي چېرته لاړ شئ اسلام آباد ته ټول فلاینګ کوچ ټول بس به ډک وي دا د پګړۍ دا د ګیرې او دا د واسکټ کاسته به راشي چې ته شناختي کارډ راوښیه او ته راکوز شه ډېر بې خونده خلق به وي هغه ته به څه نه وایي زما مشر زما اتل زما وجود زما کلتور ته به دی څه وایي خبره وشوه عبدالله وکړه چې بنګال ته ویلي وو چې ستاسو خلق مونږ ته نه دي پکار ستاسو ځمکه مونږ ته پکار ده یا پښتنو مونږ ته بله خبره کړې ده نه مو په خپله ځمکه پرېږدي نه مو وجود پرېږدي چې پنجاب ته او سیند ته بلوچستان ته لاړ شو هلته مو نه پرېږدي هلته هم موږ وژني زما وجود هم نه پرېږدي زما ځمکه هم نه پرېږدي هلته انډیا چې کوم کوي چې د کشمیر خلک د کشمیر نه وباسي داسې حالات جوړ کړي او هلته خپلې چاونې جوړې کړي داسې د پاکستان فوج په فاټا کښې په منځنۍ پښتونخوا کښې داسې ماحول جوړ کړی دی چې هغې خلکو نه خپله علاقه پاتې شوله هغه دای نیسي هغه وطن دای چاونې پې جوړوي چیک پوسټونه پې جوړوي کلې پې جوړوي 950 نوې کلې صرف په فاټا کښې روانې دي نو
دا ژوند غوښتنه، دا د عزت غوښتنې، دا با وي او بیا دوی رکوټ جوړیږي. ته ګوره اوس وایي چې چا جلسې کړي دي هغه ته دمکي ورکوي، تریجي بند کوي فلانا. داسې نورو علاقو کښې هم دوی دا بدماشي شروع کړې ده. زه وایم پښتنو ځوانانو مشرانو دغې کسانو لکه چې جګړه ته ډېر شوقي دي، خو د دغې سټیج نه ورته وایم او راتلونکي تاریخ به ثابتوي چې پښتون ته مزید لاس ونه چوي. کنې داسې به پرې خفه وي چې په تاریخ کې به خپل ځان وهي چې دا سره نه وشو. داسې جواب پیدا کړو چې په تا باندې به موږ د احمدشاه ابدالي تاریخونه تازه کړو. داسې د بیخي نه کېږي. دلته ستاسو ورونه هم اوس هم موږ ته یو لیست راکړی دی، قلعه سیف الله نه هم بېدرکه شوي کسان دي. هغه به هم د نورو پښتنو په شان به د هغې هم پوښتنه کوو، د هغو سره به هم